अच्छा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लेक्चर नंबर 4 کې خو ان کې موږ تاسو چې کوم دی درته چې مخه مزان کیږي خو ما د دې بعد چې کوم دی لیکچر نمبر 5 چې دی هغه ته ما نوم ورکړو او اوس لیکچر نمبر 5 چې کوم دی موږ تاسو ریکارډ کوو which is very important ډیر زیات مهم دی ټیک ده دا کوم لیکچر چې موږ تاسو ریکارډ کوو کنه ډیر زیات امپورټنت ده ټیک ده په دې کې موږ تاسو چې کوم دی د ارب پالسي او کلمپي پالسي چې کوم دی کنه د دې په اړه باندې موږ تاسو خبرې کوو چې دا د کم نرو د ډیمیج د وجې نه رامنځته کیږي څه کیږي مطلب یو مریض کې یو ناروغ کې یو پیشنټ کې چې کوم دی موږ تاسو سره موږ تاسو سبا پاره کې ښکاری ها چې کوم ټاپک دی ارب پالسي اول خبره ده چې په ارب پالسي کې به موږ تاسو څه کوو کاز وګورو یعنی اول چې کوم دی انجری چې کوم دی کنه موږ باندې پیشنټ چې کوم دی کنه څه وګورو موږ ورته انجری ګورو په انجری کې زموږ سره څه کیږي دویم چې کوم دی کنه موږ په دې څه ګورو کاز به ګورو دریم چې کوم دی کنه موږ به څه ګورو مسل ډیفیکټ ورته ګورو مسل ډیفیکټ صحیح شو مسل ډیفیکټ بل چې کوم دی ورپسې زموږ سره فنکشنل ډیفیکټ دی کنه functional defect صحیح ده functional defect شو او ورپسې په لاست کې چې کوم دی زموږ تاسو سره presentation صحیح شو presentation وګورو اوس په انجری کې چې کوم دی کنه زموږ تاسو سره اصل کې دا زموږ تاسو سره د کم ارب پالسي چې دی کنه د څنګه رامنځته کیږي that is important ارب پالسي چې کوم دی کنه د دې مین وجه چې د انجری ګوره د ارب پالسي چې دا په اصل کې زموږ تاسو سره د ماسکولو کیوټینیوس نرو د خرابېدو د وجې نه کیږي چا د وجې نه د ماسکولو کیوټینیوس نرو د ډیمیج کېدو د خرابېدو د وجې نه دا زموږ تاسو سره رامنځته کیږي نو اوس که چرته ګوره بینګ ایز ا سټوډنټ تاسو لږ دغسې سوچ وکړئ چې زموږ تاسو سره چې کله هم مسکولو کیوټینیوس خبره راغله نو د مسکولو کیوټینیوس نرو د دې اوریجن چې کوم دی روټ ویلیو د دې څه شی ده دا به تاسو ته یاد دي د دې روټ ویلیو چې کوم دی د مسکولو کیوټینیوس هغه څه شی ده C5 او C6 ده which is very important for MCQs دا د چر جواب لپاره ډېر اهم دی یو مسکولو کیوټینیوس نرو شو بل C5 او C6 شو ښه اوس په دې کې چې کوم دی زموږ تاسو سره دې کې به زموږ تاسو سره چې کوم دی کنه هغه کاز به د دې څنګه راځي کاز یې څه شي دي زموږ تاسو سره ګوره کاز چې کوم دی په ماشومانو کې ځان ته خبره ده او په غټانو کې چې کوم دی هغه ځان ته خبره ده کوم د چایلډ ګورو یا انفنټ چې موږ ورته وایو مطلب انفنټ په ولي کو ځکه چې انفنټ او بچا کې بیا فرق شته صحیح شو او بل چې کوم دی اډلټ ها او چې کوم انفنټ دی کنه دا په اصل کې زموږ تاسو سره چې کوم کله ډیلیوري کیږي دا ډیلیوري په دوران کې چې کله موږ ماشوم د سیراونی شو کنه د سر له خوانه د سیراونی شو د زور ورکو په دې وخت کې زموږ تاسو سره چې کوم اپر ټرنک دی دلته کې دا هم ور سره ولي کې چې په انجر کې زموږ تاسو سره اپر ټرنک هم راتلی شي صحیح ده دا چې ټول درته پته وي نو په انفنټ کې چې کوم دی کنه ډیورینګ ډیلیوري په دې وخت کې زموږ تاسو سره چې کوم دی نیک ټریکشن ورته کیږي څه ورته کیږي نیک ټریکشن ورته کیږي که په هټانو کې موږ ګورو کنه په دې کې زموږ تاسو سره د اکسیډنټ دا د اکسیډنټ د وجې نه کیږي انسان د مثال موټر سایکل باندې وګرځېدل ولګېدل کنه د سره چې کوم دی د اپر ټرنک چې دا خراب شو صحیح شو یا مسکولو کیوټینیوس نرو مطلب په دې کې هر یو راتلی شي صحیح شو مسل ډیفیکټ کم ازاله یا مسل چې کوم دی هغه په دې کې زموږ تاسو سره خرابېږي ګوره یو چې کوم دی ډیلټاید سوپراسپاینیټس ډیلټاید اور سوپراسپاینیټس صحیح شو بل چې کوم دی ورپسې انفرا سپاینیټس سوپراسپاینیټس صحیح ده بل چې کوم دی ورپسې زموږ تاسو سره څوک کا biceps brachial
مسلز دا مسل چې کوم دي دا په دې کې خرابېږي. ها کله چې دا خراب شو ګوره زمونږ تاسو سره د ډیلټاید او د سوپراسپاینیټس په اصل کې زمونږ تاسو سره کار څه دا ابډکشن اف د آرم دا د دې په اصل کې زمونږ تاسو سره کار څه دا یعنی فنکشنل ډیفیکټ څه کوم دی کنه مونږ به دا وایو چې کچرته مثال کے طور پر زمونږ تاسو سره دا ډیلټاید ان سوپراسپاینیټس مسل څه شو خراب شو نو زمونږ تاسو سره چې کوم دی آرم هینګز څه شي بای دی سایډ یا مونږ به داسې وایو سیمپل په ساده الفاظو کې چې دا به زمونږ سره نو ابډکشن سیمپل بس دا ولیکا نو په کتاب کې تاسو بیا کتلی شي ٹھیک ده که سوپراسپاینیټس مثلا خراب شو نو دا هم پیشنټ چې کوم دی مثال یا دا ناروغ چې کوم دی کنه چې د مسکولر کیوټینس سره خراب شي دا لاس دی دې ته به دی مثال لیټرلی روټیشن باندې شي ورکولې څه شي نو لیټرل روټیشن دا د دې وجه شوله بایسپس برکای مسل چې خراب شو نو زموږ سره فلیکشن اینڈ سپینیشن باندې شي کولای څه شي فلیکشن اینڈ سپینیشن دا باندې شي کولای ٹھیک ده اوس په دې کې چې کوم دي زموږ سره پریزنټیشن بدلی څنګه کیږي ویټرز ټیپس په شان باندې بدلا څه کوم دي د بخکاری نو په پریزنټیشن کې دا به په ریډ کلر باندې راټولي کوم which is very very important ویټر ټیپ ګورا دا څه مطلب شو ویټر ټیپ نه دا مطلب شو د لاس نه د لاس دا بداسي شي یعنی خو ګورا دا د لاس بداسي نه چې د ما څنګه نیولې لاس په بالکل د بدن د بډۍ سره به مثال لاندې څه شي ځوړند دی خو شاته طرف ته د لاس څخه کوي کنه دا به څه راټاو شي چې موږ ورته شو ویټر ټیپ ورته وایو اوس چې موږ دې مریض ته وایو کنه چې ته دې ته موومېنټ ورکا لیټرل روټیشن ورکا نه بشي ورکولې ولې انفراسپاینیټس سوپراسپاینیټس مڅ یې خراب شوی دي چې موږ ورته وایو چې ته دې ته فلیکشن او سپینیشن ورکا نه بشي ورکولې ولې چې زمونږ تاسو سره چې کوم بایسپس برکای مڅ خراب شوی دي ها ورته وایو چې مطلب ته دې ته ابډکشن ورکا نه بشي ورکولې ځکه چې د دې زمونږ تاسو سره چې کوم د ډیلټاید ان سوپراسپاینیټس مڅ چې کوم دي هغه زمونږ تاسو سره خراب شوی دي نو دا زمونږ تاسو سره څوک شو دا د عرب پالسی په حق لا باندې زمونږ تاسو سره خبره شوله او زره زو په دې پس چې کوم دي کنه کلمپی پالسی چې کوم دا هغه باندې خبره کو ها ډیر سټوډنټس او زمونږ تاسو سره چې کوم دي کنه څوک تا کلمپی پالسی چې موږ ورته وایو ټیک ده او دا کلمپی پالسی چې دی کنه دا زمونږ تاسو سره د دې انجری یعنی مطلب دا انجری د څه د وجه نه کې دي شي په اصل کې اوله خبره په دې کې دا چې دا زمونږ تاسو سره چې کوم دی کنه د کلمپی پالسی دا زمونږ تاسو سره چې کوم لوور ټرنک دی لوور ټرنک ور دا ټرنکونه دي دا به تاسو ته په فینګر پرینټ باندې بیا دي ځکه چې USMLE دومره آسان سیز نه دي چې زمونږ تاسو په شان باندې خلک څه شي کې پاس کی خو په موږ تاسو الله پاک دا همت راکړي چې موږ تاسو خواري او کوشش ورته وکړو ټیک ده نو کوشش وکړئ چې مثال هر یو لیکچر هر یو پوینټ چې کوم دی کنه تاسو ته هر ټایم هر ورځ او هر یو ثانیه هر سکند درته یاد وي لوور ټرنک ته ډیمیج کېدو د وجه نه هغه د خرابېدو د وجه نه زموږ تاسو سره څوک راځي کلمپی پالسی راځي کلیر ده کچرته موږ د روټ ویلیو ته وګورو کنه نو C8 او د T1 د خرابېدو د وجه نه هم دا انسیکیوز کې راځي چې کچرته C8 او T1 چې کوم زموږ تاسو سره کم روټ ویلیو دا خراب شي نو زموږ تاسو سره به کوم یو ډیزیز یعنی توریزیک آوټلیټ پر مې سکیږي کنه وینګینګ سټیپولا کلم کی پالسی کا ارپالسی نو تاسو چې پته وي چې کلم کی پالسی د C8 او د T1 د ډیمیج کېدو د وجه نه د لوور ټرنک د ډیمیج کېدو د وجه نه زموږ سره دا غسی چې دی راتلی شي کچرته کتاب کې خدا شي معنی دی ویلې خو ان کیس کله نورو خبر رااله په کلم کې نو زموږ سره په دې کې النر نرو چې دی کنه دا څه شي کې النر نرو چې کله خراب شي نو زموږ سره کلم کې پالسی چې دی دا زموږ سره تلی شي وله ګوره زما سره چې کوم دی کنه د دې چیز چې دی هغه زما سره چې دی دغه شته دی پروف یې سره شته صحیح ده یعنی زه کولی شم چې تاسو ته وښیم چې النر نرو چې کوم دی کنه دا زموږ سره څنګه ته په کم دلیل باندې دلیل یې زدا لرم چې زموږ سره چې کوم C8 او T1 دی کنه دا کله سره یو ځای شو زموږ سره لوور ټرنک کې جوړ کړو نو لوور ټرنک هم پکې راغلو چې کوم دی C8 او T1 هم راغلو پکې ها دا مخکې راغلو د دې چې کله ډیویژن وکړو کنه نو دا انټیریور شو دا پوسټیریور شو پوسټیریور او دا انټیریور او تاسو ته یاد شي دا انټیریور چې کوم دی مخکې لاړو د دې چې کوم دی میډیال کارډ ورکړو تاسو ته یاد وي دا بیا هغه نه مخکې چې کوم دی کنه کنټینیوس مستقیم لاړو د څه ورکړلو النر نر ورکړل نو اوس دلته کې دا ویل شم ګوره چې ما سره چې کوم دی کنه چې لوور ټرنک خراب شو نو ظاهر خبره ده زما سره چې کوم دی میډیال کارډ خراب دي چې میډیال کارډ خراب شو
نو زما سره چې کوم دی ال نرنر هم خرابېدلی شي. نو ال نرنرو د ډیمیج کېدو د خرابېدو د وجې نه هم زموږ سره کلم کې پال چې دی دلیل یې زما سره دا تاسو کولی شي. ټیک ده. په انفینټ کې چې دی که نه زموږ ته سره څه کېږي په انفینټ کې چې کوم دی که نه کله چې ډیلیوري کېږي که نه ډیلیوري په دې وخت کې د ماشوم چې کله مطلب هغه ډاکټر چې دی که نه داسې د لاسونو نه راونیسي که نه او داسې زور ورکړي په دې وخت کې هم زموږ سره د لوور ټرنک چې کوم دی که نه یا زموږ سره چې کوم د ال نرنرو ده دا زموږ ته سره څه ډیمیج وشلېږي. او په انفینټ په ایډل کې چې کوم دی په ایډل کې په اصل کې چې کله یو انسان غورځېږي او دې کوشش کوي لکه مثال کې طور پر یو انسان دی که نه یو ونې ته ختلی دی په دې ونه کې مثال یو داسې سیل هغه ورباندې مات شو راغورځېږي اچانک دی په بل ځای پورې لاس نیسي که نه او دلته کې دې ته زور ورکړی شي که نه دلته کې چې دا کم ټرنک دی که نه دا زموږ ته سره وشلېږي. نو فال ډاون چې کله کېږي په دې وخت کې زموږ ته سره په ایډل کې چانسې زیات دي چې لوور ټرنک خراب شي او د کلم کې پالسي سبب ورته وګرځي. کلیر ده. او چې کم زموږ ته سره مسل ډیفیکټ دی په مسل ډیفیکټ کې زموږ تاسو سره چې دی په دې کې ټینار مسل دی تینار مسل شو هایپوتینار مسل شو ورپسې چې کوم دی انټروشیای مسل صحیح شو. بل چې کوم دی ورپسې زموږ سره لومبرایکل مسل لومبرایکل مسل دا مسل چې کوم دی کنه دا په اصل کې دا د دې مسل ډیفیکټ دی یعنی مطلب دا مسل په دې کې شامل دي کله چې دا نرو خراب شنو دا اصل کې دې ته پاس کول کې ګورتا څه ته په دې لیکچر کې ما دې ال نرو په اصل باندې ټوټل خبرو کړ چې مثال د زمونږ سره څنګه کېږي کم ځای نه راځي کېږي څنګه ځي کم ځای کې خرابېدو چانس لري. صحیح ده. هغه ټول خبره مونږ تاسو وکړه. اوس که تاسو سوچ وکړئ ورته نو زمونږ تاسو سره بدلته کې چې دې کنه په فنکشنل ډیفیکټ کې با چې هایپوتینار مسل خراب شي نو ته ماته دا وایې چې دې مسل یعنی دې ګوت ته موومېنټ ورکولی شي نو موومېنټ یعنی فلیکشن چې کوم دی کنه flexion of the finger دا باندې شي کولی. ټیک شو. no flexion of the finger دا څه ولیکو no flexion of the finger نشي ورکولی. abduction نشي کولی ځکه چې هایپوتینار مسل تینار خراب شو. اوس چې کوم زموږ سره هایپوتینار خراب شو فینګر ته فلیکشن نشي ورکولی کچرته تینار مسل خراب شو نو ته ماته دا وایي چې تم ته abduction نشي ورکولی no movement تم صحیح شو. تم موومېنټ نشي ورکولی. همدغه شانتې دغه ټم لومبرایکل مسل چې دي دا ټول فینګر ته تللي نو فینګر ته څه شي نشي ورکولی یعنی کلا هینډ که تاسو ته یاد شي که نه ما درته وایي چې ال نرنرو چې کله خرابه شي نو هغې د وجې نه چې کوم دی کلا هینډ په انسان کې دیټ از ا ویری امپورټنټ پوینټ. نو دلته ما درته لیکلي دي چې کلا هینډ به دلته کې څه شي یعنی په پریزنټیشن کې به تاسو ورته ولیکئ پریزنټیشن کې به دا ورته ولیکئ چې زموږ ته سره چې دی په دې مطلب ناروغ کې چې دی زموږ سره به سخت کاري کلا هینډ اپیرنس کلا هینډ اپیرنس کلیر شو. نو دا زموږ ته سره د چا خبره شوله دا د کلم کی پالسي خبره شوله کلم کی پالسي خبره. اوس په دې پسې چې کوم دي زموږ تاسو سره هغې ته موږ څه وایو لانګ توریزیک نرو چې کله خرابه شي هغې ته موږ څه وایو نو اوس په هغې باندې خبره کوو وینګینګ سکیپولا. اوس ډیر سټوډنټس زموږ تاسو سره چې کوم دی که نه موږ تاسو په کلم کې پالسي باندې خبره وکړه ان شاء الله. اوس په دې پسې چې کوم دی که نه زموږ تاسو سره چې دا وینګ اف یا وینګینګ اف سکیپولا ډیر سټوډنټس زموږ تاسو سره چې کوم دی که نه وینګ سکیپولا دا زموږ تاسو سره څه شي دي دې باندې اوس ان شاء الله ډسکشن کوو په وینګ سکیپولا باندې. په وینګ سکیپولا کې چې کوم دی که نه زموږ تاسو سره winged scapula ٹھیک شو. winged scapula زمونږ تاسو سره په دې کې څه کېږي ټیک ده. اول که موږ تاسو خبره وکړو د دې د انجري چې زمونږ تاسو سره یعنی په دې کې څه کېږي ویری امپورټنٹ فار ام سی کیو چې په دې کې ګوره تاسو ته چې کله هم هغه ټیبل یاد وي که نه هغه ټیبل چې موږ تاسو کوم ویلو اول لیکچر کې یعنی نرو پلیکسس چې کوم دا اپر لیم دا ټول شان به ډېر زیات درته آسان وي. نو په انجري کې چې کوم دی که نه زمونږ تاسو سره لانګ thoracic چې کوم زمونږ تاسو سره نرو ټیک شو لانګ thoracic نرو دا زمونږ تاسو سره څه کېږي دا په هغې کې زمونږ تاسو سره څه کېږي ډیمیج کېږي. روټ ویلیو که ته موږ تاسو وګورو C5 او C7 چې کوم دی که نه دا زمونږ تاسو سره په دې کې خرابېږي. ګوره بیا به زه تاسو یو ګلو درکړم که نه زمونږ تاسو چې کوم هغه دغه ډسکس کړی و هغې کې C5 C6
C7 دا به ټول سره کمباین کېدل کنه زمونږ ته سره بد دي نه یو نرو جوړېدو چې هغه ته مونږ تاسو ویلو لانګ توراzic یا توریزیک نرو چې کوم دی مونږ تاسو هغه ته نوم ورکړو ها اوس دې چې کوم دی کنه زمونږ تاسو سره چاته به سپلای کوله مطلب کم مسل کم عضلې ته به سپلای کوله هغه بیا مونږ تاسو ته پته ده اوس دا په اصل کې چې کوم دی د دې کاز یعنی مثال څه پدې کې زمونږ ته سره د دې چې کوم کمن کاز دی کنه یو په کې دا دي چې زمونږ ته سره کم اگزیلری نوډ دی اگزیلری چې کم نوډ دی کنه دا زمونږ ته سره څه کېږي د دې چې کله ډایسیکشن وشي افټر ماستکټومي یعنی مطلب زمونږ ته سره د ماستکټومي نه بعد چې کله زمونږ ته سره د دې اگزیلری نوډ څه وشي زمونږ ته سره ډایسیکشن وشي څه وشي ډایسیکشن وشي نو کله چې د اگزیلری نوډ دا ماستکټومي نه بعد ډایسیکشن وشي خراب شي نو په دې وخت کې زمونږ ته سره د لانګ توریزیک نرو چې کوم د لامینځ ځي کلیر ده نو باید دې ته موږ تاسو ډیر زیات څه وکړو پام ورته وکړو بل چې کوم ده کنه سټیپ 1 سټیپ 1 څه کوي مطلب په دې وخت کې هم زموږ سره د لانګ توریزیک نرو چې کوم ده زموږ تاسو سره خرابې دي شي مسل ډیفیکټ کوم وګورو کنه زموږ تاسو سره چې کوم چې کوم زموږ تاسو سره سوکتا سیریټس انټیریور مسل ده سوکتا زموږ تاسو سره سیریټس انټیریور مسله سیریټس interior muscle serratus interior muscle چې کوم د کنه د زموږ ته سره د لانګ توریزیک نرو ځکه چې موږ ته پته را چې لانګ توریزیک نرو چاته سپلای کوي serratus interior muscle ته سپلای کوي ٹھیک شو اوس دغه serratus interior muscle چې کوم د کنه د دې اصل کې فنکشن چې کوم د کنه هغه زموږ ته سره سره ګوره دا مسل ډیفیکټ شو کنه کچرته دا خراب کی نو مسل چې کوم فنکشن دی کنه د دې په اصل کې فنکشن دا دی چې د کوم سکیپولا دا دا زموږ ته سره چې کوم د سکیپولا دا د توریزیک کیټ سره د چا سره د توریزیک کیټ سره چې کوم د کنه څه ساتي مطلب ثابت ساتي ور سره کانستنټ ساتي یعنی مطلب هغه سره څه کوي اٹیچ کوي څه کوي اٹیچ کوي صحیح ده نو دا زموږ ته سره اوس مونږ په فنکشنل ډیفیکټ کې دا وایو کنه چې مطلب دا وګوره د دې اصل کې چې کوم د کنه دا مسل د سیریټس انټیریور مسل کار دا دی چې مثال د سکیپولا د توریزیک کیټ سره څه کوي ثابت اٹیچ ساتي خو که ان کیس زموږ سره دا نرو خراب شو نو دې ته سپلای کیږي نه وکیږي چې دې ته سپلای نه کیږي نو زموږ سره چې کوم سکیپولا دا کنه دا به زموږ سره ثابت چې دې کنه د توریزیک کیټ سره هغه نشي ساتل نو په پریزنټیشن کې به زموږ سره څه راځي وینګ سکیپولا راځي څه راځي very important wing scapula راځي نو دا ټوټلی خبره زمونږ تاسو سره څه شولا یعنی means that چې زمونږ تاسو سره دا کم آرام چې دی کنه دې ته مونږ تاسو موومېنټ نشو ورکولای ولې چې زمونږ تاسو سره چې کم لانګ توریزیک نرو دا کنه هغه خراب شوی دی ګوره مونږ تاسو اگزیلری نرو ویللا ماسکولوکیوټینیس خراب شي زمونږ تاسو سره څه کیږي ماسکولوکیوټینیس چې کم د ارپال سي راځي ٹھیک شو ورپسې چې کم د النر نرو خراب شو کلم کې پالسي راځي لانګ توریزیک نرو خراب شو زمونږ تاسو سره وینګ سکیپولا راځي هم دا شانته مطلب دا سي نور تاسو با ضرور یعنی مطلب ماست تاسو به څه کوئ هغه کم ډایګرام چې موږ تاسو د نرو سپلای ولا جوړ کړی دی هغه به تاسو ته داسې یاد وي کنه چې په فینګر پرینټ به درته یاد وي صحیح ده ورسره چې کوم دی کنه موږ تاسو بیا ورپسې په چا په میډین نرو باندې خبره وکړه میډین نرو د چا نه جوړیږي که تاسو نه کوېسچن وکړم میډین نرو زموږ ته چې کوم لیټرل کارډ او میډیل کارډ د دې کمبینیشن زموږ ته سره میډین نرو چې کوم دا هغه جوړېدله اوس میډین نرو خراب شوله زموږ ته سره چې کوم د ریسک ډراپ پکې راځي ٹھیک شو خو دا خبره چې کوم دی کنه دا موږ تاسو ټولې کوو ریډیل نرو خراب شوله سګيږي ان شاء الله په دې ټولو باندې خبره کوو په لاست کې به دا ان شاء الله ټول ډیسکس کوو تر دې چې پورې زموږ تاسو چې کوم دی کنه وینګ سکیپولا هم شوله توریزیک آؤټلیټ چې دی دا پاتې کېږي او لیټل بیټ یو څو ټاپکونه نور پاتې کېږي ان شاء الله زموږ تاسو دا پورشن چې کوم دی دا به ختم شي بیا مخکې موږ تاسو زو بل طرف ته ټیک دا یعنی لوور لین ته بیا زموږ تاسو اپر لین ټول ناروغیان ټول خبره به زموږ سره ختم شي ډیر زیاته مننه ثانک یو سو مچ الله حافظ